بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصلي وسلم عليه. پتیر درس کی من تقلید دو وجوب دا پارا یو دلیل پیش کرو. اللہ پاک فرمائی اطیعوا اللہ و اطیعوا یا ایها الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. دلتا اللہ پاک پا اطیعوا اللہ کی دا کتاب اللہ ذکر کی، پا اطیعوا الرسول کی دا سنت رسول اللہ ذکر کی، او اولی الامر کی دا اجماع ذکر کی، او فان تنازعتم فی شیء فدی کی دا قیاس ذکر کی. نو پدی آیات کریمہ کی دا وجوب دا تقلید دا پارا غٹ دلیل دے. پدی آیات کریمہ کی دا تقلید دا وجوب ذکر دے زکہ چھ پدی آیات کریمہ کی اللہ پاک یو دا اللہ دا اطاعت ذکر دے، بل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اطاعت ذکر دے، بل دا اول الامر دا اطاعت ذکر دے. دا دا اول الامر اطاعت دا دا متعارف تقلید دے. اللہ پاک فرمائی اطیعوا اللہ، دا اللہ پاک پیروی اقتداء اطاعت یا تقلید کئی، و اطیعوا الرسول دا اللہ دا پیغمبر اطاعت تقلید او پیروی کئی، و اولی الامر منکم او دا مجتہدین و علماء اطاعت تقلید اقتداء او پیروی کئی. نو دا تقلید دا وجوب دا پارا دلیل دے. زدہ بند کیندے سے بھائی بھائی خیر خراب شوئے زمدہ سے باواز ہو رہا سوزا جیسے بجے کمزور ہے جیسے کمزور ہے خیر دے یو دلیل دا وجوب دا تقلید دا پارا منگ پیش کرے چھے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. نو اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم ما تاسو تویلو چھے دا اولی الامر دو معنی گانی دی، او پا اعتبار دا دوارو معنی گانو دا آیات کریمہ دا وجوب دا تقلید دا پارا دلیل دے. اولا معنی دا دی آیات کریمہ دا دا چی دا اولی الامر نا فقہا او مجتہدین مراد دی، او دا معنی دا اولی الامر چی فقہا او مجتہدین دی دا پا صحابہ کرامو کی حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کردے دا. دا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ الفاظ دا سی دی، یعنی اہل الفقہ والدین الى ان قال فاوجب اللہ طاعتهم. دو اولی الامرنا اہل الفقہ والدین یعنی فقہا او دندار خلق مراد دی. مستدرک جلد اول صفحہ یوسل او درویش. او دا حضرت جابر رضی اللہ عنہ الفاظ دا سی دی چی اولی الامر منکم قال الفقہ والخیر. دو اولی الامرنا اولی الفقہ والخیر یعنی اہل الفقہ او اہل الخیر ترین مراد دی. مستدرک جلد اول صفحہ یوسل او درویش. او دارنگی مادر تا دا تابعین و اقوالم ذکر کریو. حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ دا پا صحابو کی، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ما پا صحابو کی، او پا تابعینو کی حضرت حسن، حضرت عطوا، امام مجاہد، او دارنگی دیر و حضراتو دا دی ترجمہ پا اول الفقہ بانے کری دا، لکہ حضرت قطادتا او حضرت ابن ابی لیلہ. دا طول فرمائی چی دا دین اول الفقہ والدین مراد دی، یعنی فقہا او مجتہدین دا دین مراد دی. نو چی فقہا او مجتہدین درین مراد شو دا دا وجوب دا تقلید دا پارا دلیل دے. تقلید منگ دیتا ویو چی دا یو مجتہد پر احنمائی کی پا دین عملو شی او دا دی مجتہد نا مطالبہ دا دلیل ونی شی. بیتا سوی را سروائی چی بدا اعتراضات چی کم غیر مقلدینو پی کریو. اول اعتراضی پا دی بانی دا کریو چی دا اطیعوا اللہ دا اللہ سر لفظ دا اطیعوا ذکر کرے دے، و اطیعوا الرسول دا رسول سر لفظ دا اطیعوا ذکر کرے دے، و اولی الامر سر لفظ دا اطیعوا ذکر نکرو. دا اعتراض کری لکہ پا دی دا دا امین اللہ کتاب دے دی کہ دا اعتراض کرے دے چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر لفظ دا اطیعوا ندے ذکر کرے. گورا اول وجہ ویدادا
چې د اول الامر سره لفظ د اطیع مستقل نشته د اعتراض کړي ده نو تاسو ورته جواب کړو په دې اعتراض کې هم د تقلید کړي ده د احسن الكلام نه د اعتراض را نقل کړي ده عبد السلام د تفسیر نه نو ما تاسو ته جواب کړو خیال تمشته جواب ګوره ما درته ویلو چې د معطوف علیه سره معطوف علیه ک الله شي نو امغه اطیع چې د لفظ د الله سره ده امغه د اول الامر سره مراد ده امغه اطیع چې د الرسول سره ذکر شوی ده امغه د اول الامر سره مراد ده یو جواب مې درته دا کړو دویم جواب مې درته دا کړو تاسو ته یاد ده چې اول الامر سره لفظ د اطیع مستقل ولې نه ذکر کړي ځکه چې د اول الامر اطاعت حقیقی او مقصود بالذات نه ده بلکې د اول الامر اطاعت مذهب ده الله او د الله پیغمبر یعنی دین ته ور باندې ځان رسول مقصود دي یعنی د دوی اطاعت دا مذهب ده او د الله او د الله د پیغمبر پیروي چې دا منزل او دین ده نو د اول الامر په پیروي سره د الله پاک او د الله پاک د پیغمبر پیروي ته ځان رسول مقصود دي دویم جواب دریم جواب مې درته دا کړو چې د الله سره لفظ د اطیع ذکر کړو ځکه دا شارع حقیقی ده او د رسول سره لفظ د اطیع ذکر کړو ځکه دا شارع مجازی ده او د اول الامر سره لفظ د اطیع ذکر نکړو ځکه اول الامر د فقها او مجتهدین چي دي دا نه شارع حقیقی دي او نه شارع مجازی دي بلکې دا خو صرف شارحان دي او څلورم جواب مې درته دا کړو چې د لفظ د الله سره لفظ د اطیع مستقل ذکر کړو د رسول سره مستقل ذکر کړو ځکه د دوی اطاعت بلا قیدین و شرطین ده او د اول الامر اطاعت سره قیودات او شرایط دي چې په تیر درس کې مې درته ذکر کړی وو نو یو معنا دا شو چې لفظ د اول الامر نه فقها او مجتهدین مراد دي او اطیع صیغه د امر ده اطاعت اقتداء تقلید دا ټول الفاظ مترادفه دي نو امر د پاره د وجوبي بس تقلید واجب شو اوس په دې اعتراض ده چې اطیع الله د الله اطاعت تاسو فرض وای منکر ته کافر وای اطیع الرسول کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت ته فرض وای منکر ته کافر وای د اول الامر اطاعت تاسو ولی واجب وای دې تم فرض وای او د دې منکر تم کافر وای تاسو ته ویلو چې دلایل کی په اعتبار د قوت سره بعض دلایل داسې دي چې قطعی ثبوت او قطعی الدلاله دي الته په جانب د امر کی فرضیت راځي په جانب د نهي کی حرمت راځي د دینه منکر کافری بعض دلایل داسې دي چې زونی او ثبوت او زونی او دلالت دي الته په جانب د امر کی سنتیت او استحباب راځي او په جانب د نهي کی کراهت راځي او د دینه منکر نه کافر کیږي دریم دا چې دریم او څلورم چې زونی او ثبوت او قطعی او دلالت یا قطعی او ثبوت او زونی او دلالت دلته په جانب د امر کې وجوب راځي او په جانب د نهي کې کراهت تحریمی راځي دا آیات کریمه قطعی او ثبوت ده لیکن په معنا کې دوی احتمال دي یو دا چې فقها او مجتهدین مراد شي لکه عبد الله ابن عباس او حضرت جابر رضی الله عنهم چې ترې نه دا معنا خسته ده دویم دا چې د دین حکام مراد شي نو محتمل التاویل شو ده دوه معناګانو احتمال په کې راغلو لدی وجه نه قطعی او ثبوت ده خو زونی او دلالت ده نو ځکه مونږ تقلید ته واجب وای او دویمه معنا د دې آیات کریمه ما درته دا ذکر کړی و چې د دین حکام مراد شي حاکمان لکه دا د ابي هريره رضی الله عنه په یو روایت کې راځي نو د دین دا جواب دوی دان کوي ګوره دویمه وجه دا ده چې دلته د اول الامر نه حکام المسلمین مراد دي دا جواب کړی دی آیات کریمه ته لیکن ما درته جواب کړو چې په حکام مراد شي ام تقلید ثابتيږي ځکه د حکام او د امیرانو او د بادشاهانو اطاعت دا په دین کې دی دین او دنیا مذهب او سیاست دا د اهل سنت والجماعت په عقیده کې یو شی دی د دې دواړو دین او دنیا او د مذهب او د سیاست په مابین کې فرق کول زندیقیت دی الحاد دی او غربي مفکوره ده رسول الله صلی الله علیه وسلم د اغه خلکو ذکر کوي چې چاته به الله پاک د قیامت پر ورځ د رحمت په نظر نه ګوري نو یو ذکر پکې دغه سړی کوي چې د دین او د دنیا او د سیاست او د مذهب په مابین کې فرق کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رجلا بايع امامه لا يبايعه الا للدنيا یو اغه سړی دی چې هغه د امام سره بیعت کوي او بیعت ورته صرف د دنیا د پاره ور سره بیعت کوي نو دین او دنیا او مذهب او سیاست یو شی دی تیر درس کې مې الله پاک په توفیق درته دا دلیل ذکر کړو تا به تاسو خیال تراغلی ها
اغتير درس اعتراضات در ترمهات کم کزم دی خزب یا بینوی درس کی انشاءاللہ چاہتا نوی درس دویم دلیل دو وجوب دو تقلید دو پارا دویم دریم سلورم پینزم و شبگم دا اللہ پاک پا توفیق بانی بشبق دلائل دا آیاتونو نا دا قرآن کریم نا دا وجوب دا تقلید دا پارا پنن درس کی پیش کو او دا دی پینزو دلائلو نا چی پنن درس کی پیش کو تر شبگم دلیل پوری پینزو دلائل نن پیش کو یو خم تیر درس کی پیش کرو نو دا دین اروس دا ببیا یو پینز اعتراضاتم ذکر کو چی دا غیر مقلدین پا اہل سنت والجماعت بانی کئی گورا اول دلیل چی پنن درس کی پیش کو اللہ پاک فرمائی فاسألوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون الله پاک فرمائی تپوسو کئی فاسألوا تپوسو کئی اهل الذكر دا اهل الذكرنا ان كنتم لا تعلمون کتا سنا پوئے گئے دو چکی راغل فاسألوا اهل الذكر دا اهل الذكر اولین مصداق مجتهدین علماء دی اهل الذكر اولین مصداق مجتهدین علماء دی او ان كنتم لا تعلمون دا دي اولين مصداق غير مجتهد دي يعني كتا غير مجتهد دي نو دا مجتهد نتا پوسو دا امام رازي رحمه الله او علم الوسي رحمه الله دا دي آيات پا تفسير کی لكي ان من الناس من جوز التقليد للمجتهد لهذه الآيات بعض خلق داسي دي جوز التقليد چه تقليد تا جائز ولي دي جوز التقليد للمجتهد لهذه الايه يعني مجتهد تا جائز دي چي بل مجتهد تقليد کي كشر مجتهد تا جائز دي چي مشر مجتهد تقليد کي لك امام محمد رحمه الله او امام ابو يوسف رحمه الله دا كشران مجتهدين و دوی بد امام اعظم ابو حنيفه رحمه الله تقليد کولو دا مجتهد والي سرب مقلدين و او عمل بدي آيات كريمة كولو تفسير كبير او علم الوسيره الماني دوالا لكي ان من الناس من جوز التقليد للمجتهد لهذه الآيات مجتهد تقليد جائز ده چه كشر مجتهد ده مشر مجتهد بيرويو كي او فرمائي فلما لم يكن احد المجتهدين عالما وجب عليه الرجوع الى المجتهد العالم لقوله تعالى فاسألوا کله چې یو مجتهد په یو مسأله باندې نه پوهېدو نو په ده واجبه ده چې د داسې مجتهد طرف ته رجوع وکړي چې هغه پوهېږي عالم وي فإن لم يجب فلا أقل من الجواز که په مجتهد باندې د بل مجتهد تقلید واجب نه شي نو د جواز نه خو نه راټیټېږي نو ګوره چې په مجتهد باندې تقلید واجب دی نو په غیر مجتهد په طریقه اولا باندې تقلید واجب دی همدارن یا علامه قرطبی رحمه الله فرمائی لم يختلف العلماء ان العلماء عليها تقليد ان العامة عليها تقليد علمائها لم يختلف العلماء العلماء کی فلان د استغراق د پاره ده د یو عالم په دې کې اختلاف نشته ان العامة عليها تقليد علمائها چې د عوام باندې تقليد د علماء واجب ده وانهم المرادون بقوله عز وجل فاسألوا أهل الذكر سورة الأنبياء ده دي آيات كريمة لدي تفسير قرطبي لكي چه امدا مراد ده بدي قول ده الله پاک باني چه فاسألوا أهل الذكر ده قرطبي پا عبارت پا ترجمه خو پوي شو يغا فرمائي چه بدي كي ده علماء هیچ اختلاف نشتا چه پا عوامو يعني پا غير مجتهدينو باندي ده خبلو علماءو يعني ده مجتهدينو تقليد واجب ده او ده فاسألوا أهل الذكر نم دوی مراد دي اس گورا پدی آیات کریمہ کی فسألو راغلو تاسو تپوسو کئی دا تقلید نتیجہ دا سوال دا سمرہ دا سوال دا یو سوال دے بل تقلید دے تا چی دا یو مجتہد نا تپوسو کی او مجتہد تا تا جواب در کی او دا جواب تا اومنی ام دیتا وی تقلید چی مطالبہ دا دلیل دی ترینہ نہیں کری نو دا تقلید سمرہ و نتیجہ دا پارا دا سوال دا عیر تقلید خوب پکی نشتا سبب دا تقلید پکی ذکر شوی دا چی سوال دے سوال د دین وروسته جوابي او د جواب نه وروسته د جواب منلي بغیر د مطالبه د دلیل نه هم دې ته ویل شي تقلید نو ځکه مونږ وایو چې دا تقلید نتیجه او ثمره د سوال ده صاحب د توضیح فرمای الاستفتاء طلب الحكم الشرعي
استفتاء چه طلب د حکم شرعي ته وي سوال طلب د حکم شرعي ده نو چې ته د یو مجتهد نه طلب د حکم شرعي وکي او هغه درته حکم شرعي ذکر کی او ته مطالبه د دلیل ونه کی نو همدې ته وایي تقلید نو صاحب د تلویح وایي هكذا في كنز اللغات فيكون مرادفا للتقليد نو دا سوال مرادف د تقليد شو عرض مې داو چې فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون دا اهل الذكر اولين مصداق مجتهدين دي او دا ان كنتم لا تعلمون اولين مصداق غير مجتهدين دي نو غير مجتهدين دا بتپوس کی دا مجتهدنا او دلتا صيغه دا فاسالوا صيغه دا امر راغلا او امر دا وجوب دا پاري نو دا دا وجوب دا تقليد دا پارا دليل شو دا ايات كريمه نا کله چې دا ايات كريمه دا لا مذهبان او دا غير مقلدين او دا مزاج نه خلافو غیر مقلدین خوئی چې مون الله او د الله پیغمبر منو مون صرف قران او سنت منو لیکن د خپل مزاج مطابق منی کم آیات چې د دوی د مزاج نه خلاف وي په هغه کې غلط تاویلات کوي او شاته غورځي او چې کم سنت او حدیث د دوی د مزاج نه خلاف وي هغه بیا نه منی ګوره دا آیات کریمه صریح ده په تقلید کې تفسیر کبیر معنا مې درته را نقل کړه غو پکې د تقلید ذکر کړی دی روح المانی د تقلید ذکر کړی دی او علامه قرطبی رحمه الله درته د تقلید ذکر کړی دی خدا آیات بیا هم د لا مذهب او د مزاج نه خلاف دی نو چې خلاف دی په دې آیات باندې اعتراضونه کوي ګوره دا د امین الله کتاب دی صفحه 249 په دې کې لیکي اول خو دا آیات کریمه د یهودو په باره کې نازل دی لکه تفسیر ابن جرین او عام تفسیرونه وګوره ابن جرير په ځای ابن جرین لیکلی دی او عام تفسیرونه وګوره او د آیات د سیاق نمداره معلومیږي چې دا آیات کریمه وایي د یهودو په باره کې نازل شوی دی نو اول اعتراض دوی دا کوي چې دا آیات کریمه د یهودو په باره کې نازل شوی دی فلهذا دا آیات کریمه عام نه دی چې فقهاو ته شامل شي اصل کې د په دې اعتراض کې تقلید کړی دی دا د خپل اعتراض نه دی دای د فتاوا نظریې نه را نقل کړی دی فتاوا نظریا جلد اول صفحه یوسل او دریش پیته کې دا اعتراض شوی دی په دې آیات کریمه چې دا د یهودو په باره کې نازل شوی دی یعنی مسلمانان دی په دې آیات عمل نه کوي په دې یهود عمل وکړي نو ګوره اول جواب ورته دا وکا چې د جمهور مسلمانانو په دې خبره اتفاق دی چې د قران کریم په آیاتونو کې عموم د لفظ ته اعتباري خصوص د سبب ته اعتبار نه وي ترڅو چې په منسوخوالي یا مخصوصوالي باندې نسی قاطع نه موجود تر هغه پورې به عموم ته اعتباري خصوص د سبب ته به اعتبار نه وي اجمالا درته زه حوالی پیش کوم کتاب الام للامام الشافعي جلد 15 دی صفحه 241 په هغه کې لیکي چې اعتبار عموم د لفظ دی او خصوص د سبب ته اعتبار نه وي دارنګه اسوارم المسلول لابن تیمیه رحمه الله اغی کی صفحه اتیاده پاغی کی لیکي چې اعتبار عموم د لفظ دی او خصوص د سبب ته اعتبار نه ترڅو چې په منسوخوالي یا مخصوصوالي باندې نسی قاطع نه موجود شوه دارنګه بدیع الفوائد لابن القیمه جلد 3 د صفحه یوسل او یوش پیته ده پاغی کی لیکي چې اعتبار عموم د لفظ دی خصوص د سبب ته اعتبار نه دارنګه تفسیر ابن کثیر جلد 2 صفحه 9 پاغی کی لیکي چې اعتبار عموم د لفظ دی او خصوص د سبب ته اعتبار نه دارنګه نیل الاوتار للشوکانی دا د شوکانی کتاب دی جلد 2 صفحه 149 هغه کی لیکي چې اعتبار عموم د لفظ دی او خصوص د سبب ته اعتبار نه د لا مذهب سرلخکر نواب صدیق حسن خان دا د دوی داسې دی لکه پیغمبر هغه لیکي عبرت په عموم لفظ است نه په خصوصي سبب چنانچې در اصول متقرر شده است اعتبار عموم د لفظ دی خصوص د سبب ته اعتبار نه په اصول کې دا قانون ثابت شوی دی بدور الاهل صفحه 209 او د لا مذهب همدا شیخ الکل زموږ د دې آیات کریمه نه خو جواب وکړو چې اعتبار عموم د لفظ دا آیات د یهودو په باره کې نازل شوی فتاوی نظریا جلد اول صفحه 103 کې ته دا اعتراض کوي خو دروغ ګور حافظه نه باشد بیا د فتاوی نظری په جلد 2 صفحه 159 کې دا شی لیکي اب جو کوئی کہے کہ یہ آیات کفار کے حق وارد ہے تو بڑا جاہل اور بے وقوف ہے سوک چې وای چې دا آیات د کفارو په باره کې نازل ده هغه ډیر غټ جاهل او بی وقوف ده چې ان کی اعتبار عموم لفظ کا ہے نہ کہ خصوصی محل کا جیسا کہ جا بجا کتب احادیث
کتب اصول فقہ و استدلالات صحابہ کرام سے واضح ہوتا ہے دادا فتاوی نظیری عبارت خو ما درته ویلي چې امین الله خو د هغه قیخوري کړې ده د هغه اعتراض را نقل کړی دی داسې لیکلي اول خو دا آیات د یهودو په باره کې نازل دی یو سل او درې دېرش صفحه د همدې کتاب هلته بیا داسې لیکي یو سل او درې دېرش صفحه کې دا بیا خپل ځان په خلاف باندې لیکي چې ګوره دا آیات اگر که د یهودو او نصاراو په رد کې نازل شوی دی لیکن دا اتفاقي قانون دی چې العبرة لعموم اللفظ لا لخصوصي سبب اعتبار عموم د لفظ ته خصوص د سبب ته اعتبار نه وي نو چې د احنافو د اهل سنت والجماعت په باره کې کوم آیات راشي هغې کې خصوص د سبب ته اعتبار دی د ده پرایه او چې د ده په تایید کې کوم آیات راشي هلته اعتبار عموم د لفظ ته دی خصوص د سبب ته نه دی نو دروغ ګوره حافظه نه باشد 299 صفحه کې لیکي چې دا آیات د یهودو په باره کې نازل دی او 133 صفحه کې لیکي چې دا آیات اگر که د یهودو او د نصاراو د چې کوم آیات پیش کړی د تقلید په خلاف دا اگر چې وایي د یهودو او د نصاراو په باره کې نازل دی لیکن دا اتفاقي قانون دی ګوره اتفاقي یعنی زه ورسره متفق یم چې العبرة لعموم اللفظ لا لخصوص السبب یعنی اعتبار عموم د لفظ لره وي خصوص د سبب یعنی شان نزول لره اعتبار نه وي که داسې شي نو بیا خو په قرآن کریم کې یو آیات هم زموږ دپاره نشته په خپله دلیل اول اعتراض نه جواب شو دویم اعتراض دوی دا کوي چې په قرآن کریم کې الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خطاب کوي چې سل بنی اسرائیل ته تپوسو که د بنی اسرائیلو نه کلمه د سل راغله نو آیا پیغمبر علیه السلام ته د تقلید حکم شو چې ته د بنی اسرائیلو نه تپوسو که ګوره تاسو وایي چې سوال د سوال نتیجه او ثمره تقلید دی الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای سل بنی اسرائیل د بنی اسرائیل نه تپوسو کا نو آیا دلته پیغمبر علیه السلام مأمور دی په تقلید باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د تقلید حکم شوی دی آیا دلته د تقلید حکم شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو ورته جواب ورکړئ چې سوال په دوه قسمه دی یو سوال د لا علمی دی او بل سوال چې دی سوال په دوه قسمه دی یو سوال د لا علمی دی او بل سوال د پاره د اتمام الحجت او د خصم د خاموشه کولو د پاره دی نو کوم سوال چې د لا علمی وي د دې نتیجه او ثمره تقلید دی او کوم سوال چې د اتمام الحجت او د خصم د خاموشه کولو د پاره وي د هغې نتیجه او ثمره تقلید نه دی فاسألوا اهل الذکر کې سوال د لا علمی ذکر شوی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې الله پاک فرمای سل بنی اسرائیل دلته سوال د لا علمی نه دی بلکې سوال د اتمام الحجت دی او د خصم د خاموشه کولو سوال دی د دې سوال نتیجه او ثمره تقلید نه دی دریم اعتراض کوي الله پاک چې فاسألوا اهل الذکر ذکر کړی دی نو وروسته ورپسې فرمای بالبینات والزبر یعنی مطلب دا دی چې دا سوال سره د مطالبه د دلیل نه وکړه فاسألوا اهل الذکر وروسته آیات کریمه کې بالبینات والزبر لیکن دا تحریف دی بالبینات والزبر د دې تعلق د وما ارسلنا سره دی پیغمبر مې لیږلی بالبینات والزبر او په سورت حج کې بیا د بالبینات والزبر الفاظ هم ورسره نشته خالی فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون راغلی دی د امدی آیات کریمه مطابق په مصنف ابن ابي شيبه او په مصنف عبد الرزاق کې په زرګونو فتوی د صحابه او د تابعینو دي چې د مجتهدینو نه تپوس شوی دی او مطالبه د دلیل نه ده شوی همدی ته ویلی شي تقلید یوازې په مصنف عبد الرزاق کې 10,000 فتوی دي مستفتی فتوه غوښتې ده او مفتی ورته مسأله ذکر کړې ده او دلیل ورته نه دی ذکر کړی نه مستفتی مطالبه د دلیل کړې ده او نه مفتی ورته دلیل ذکر کړی دی چې مطالبه د دلیل ونه شي همدې ته تقلید وایي نو یوازې په مصنف عبدالرزاق کې دا 10,000 فتوی د 10,000 دلایل د تقلید دي 10,000 دلایل تاسو مصنف ابن ابي شيبه ګورئ مستفتی تپوس کوي مفتی جواب ورکوي مصنف عبدالرزاق ګورئ مستفتی یعنی تپوس کوونکی تپوس کوي او مفتی جواب ورکوي نه مستفتی مطالبه د دلیل کوي نه مفتی ورته دلیل ذکر کوي ما تاسو ته ویلو چې مطالبه د دلیل ونه شي همدې ته تقلید وایي نو دا 10,000 فتوی چې په مصنف عبدالرزاق کې راغلي او مطالبه د دلیل پکې نشته دا 10,000 دلایل د تقلید دي
دا د دې آیات کریمه چې فسالو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اخیری اعتراض امین الله داسې کوي وای ګوره په دې آیت که ومنم چې دا آیات عام دی نو بیا وایم چې په دې آیات کریمه کې خو الله پاک فرمای ان کنتم لا تعلمون که نه پوهیږي او بې علمه نو د علماو نه تپوس وکړه. یعنی مطلب یې دا دی چې ان کنتم لا تعلمون قید پکې الله ذکر کړی نو د دې نه معلومیږي چې د عالم دپاره تقلید نشته. نو وای زه عالم یم ځکه زه د فرج او د پونډۍ په منځ کې فرق نشم کولی بیا هم عالم دی. فان صلت ربع ساقها مكشوف تعيد الصلاه. هدايه کې داسې دي چې که ښځې مونځ وکړو او د پونډۍ څلورمه حصه ښکاری نو مونځ نه کیږي تعید الصلاه په دې پونډۍ کې. او دې وایي هدایه کې لیکلي چې د فرج ربع ښکاره شي نو کیږي مونځ کیږي. وایي هدایه کې داسې لیکلي پونډۍ نه فرج جوړ کړو تعید الصلاه ترجمه یې وکړه په کیږي باندې چې مونځ کیږي. نو دی هم ځان ته عالم وایي خو به هر تقدیر اعتراض خو یې کړی دی. اعتراض یې داسې کړی چې په دې آیات کریمه کې د ان کنتم لا تعلمون قید دی. یعنی که نه پوهیږي نو بیا تقلید وکړه. نو د ناپوهه دپاره تقلید شته دومره خو یې ومنله چې د عوامو دپاره تقلید شته خو ځان یې ترېنه خارج کړو. عوامو دپاره خو یې تقلید ومنلو چې که نه پوهیږي نو تقلید وکړه. نو په دې کې د ان کنتم لا تعلمون قید دی. تاسو ورته جواب ورکوئ چې عالم چې مطلق ذکر شي فرد کامل ورنه مرادي او فرد کامل یې مجتهد دی. ان کنتم لا تعلمون یعنی که مجتهد نه وي نو د مجتهد نه تپوس وکړه. فاسالو اهل الذکر ما درته په اول کې وویلې چې د اهل الذکر اولین مستاق مجتهدین دي. او د ان کنتم لا تعلمون فرد کامل څوک دی؟ عالم چې مطلق ذکر شي فرد کامل مجتهد ترینه مراد. یعنی ان کنتم لا تعلمون که تاسو مجتهدین نه وای نو تاسو بیا د مجتهدینو نه تپوس وکئ او تقلید دا ثمره او نتیجه د پاره د تپوس او د سوال ده. اخیری اعتراض یې دا کړی دی چې زموږ عوام او طالبانو ته چې کومه مسله پیښه شي نو دوی د مساجدو د امامانو یا د مدارسو د مفتیانو نه تپوسونه کوي او د دوی نه پوښتنې کوي. نو بیا خو د عوام او طالبان د دې مفتي صاحبانو مقلدین شو، د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مقلدین خو نه شو. تاسو ورته جواب ورکوئ چې د مدارسو مفتیان یا د مساجدو امامان دوی د احنافو د کتابونو نه جوابونه را نقلی، د امام صاحب د کتابونو نه جواب را نقلی. د امام صاحب کتابونه تاسو په خیال کې شته؟ د امام صاحب د خولې نه د امام صاحب شاګرد جامع الصغیر جامع الكبیر سیر الصغیر سیر الكبیر مبسوط زیادات جمع الجوامع غیر متناهی کتابونه لیکلي دي. امام شافعی رحمه الله فرمایي چې ما د امام محمد رحمه الله نه د یو اوخ په اندازه باندې بار کتابونه لوستي دي. یو اوخ بار شوی چې ورباندې باریږي دا ټول د امام صاحب کتابونه وو. نو دا د امام صاحب د کتابونه مفتیان فتوی را نقل کوي. که دې مفتیانو په خپل اجتهاد فتوا ورکولی دي عوامو ته بیا به دا عوام د دې مفتیانو مقلدین وي. طالبان د مفتی نه تپوس کوي که مفتی په خپل اجتهاد فتوا ورکولی نو بیا به دا طالبان د دې مفتی مقلدین وي. حالان کې مفتی خپله فتوا په خپل اجتهاد فتوا نه ورکوي، د هدایه شریفی نه ورته فتوا را نقل کوي. د جامع الصغیر جامع الكبیر سیر الصغیر سیر الكبیر دا د دین د کتابونو د احنافو د کتابونو ورته جواب را نقل کوي. اخیری اعتراض دا دی، شپږم اعتراض، غیر مقلدین اعتراض کوي چې ګوره امام صاحب خو وفات شوی دی او سوال خو د ژوندي نه کیږي نو تاسو خو د امام صاحب نه تپوس نه کوئ، سوال د ژوندي نه کیږي او امام صاحب رحمت الله تعالی علیه خو وفات شوی دی نو تاسو ورته جواب ورکوئ چې موږ د امام صاحب د ذات تقلید نه کوو، موږ د هغه د علم تقلید کوو. علم او مسائل په کتابونو کې موجود دي. امام شافعی رحمه الله فرمایي المذاهب لا تموت بموت اربابها. مذاهب دا د مجتهد په مرګ باندې مذهب نه مړ کیږي بلکې مذهب ژوندی وي. عقد الفرید صفحه څلور اویا او البرهان للامام الجويني جلد اول صفحه وسو پنځلس. یعنی د صاحب المذهب په وفات باندې مذهب نه ختمیږي. ابن القیم رحمه الله فرمایي المذهب لا تبطل بموت اصحابها. مذهب چې دی د اصحاب المذهب په مرګ باندې نه باطلیږي. صاحب المذهب که وفات هم شي مذهب یې ژوندی په دنیا کې باقی وي. تعلیق عقد الفرید صفحه څلور اویا. ما کتابو کې ولټولو، ما سره شته عقد الفرید خو بل درس کې به در انشاءالله چې راکې باسم لږ ناوخته را پیدا مې نه کړو، کتابونه مې ګډوډ دي. ها دا آیات کریمه باندې استدلال ختم شو، شپږ اعتراضات شو. الله پاک فرمایي بیا در ته را معاد کوم
الله پاک فرمائی فاسألوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. دا اهل الذكر اولين مصداق مجتهدين دي، او دا ان كنتم لا تعلمون اولين مصداق غير مجتهدين دي. الله پاک سی غدا امر ذکر کړی دا چې فاسألوا، او امر د وجوب د پاره نو دا تپوس کول واجب شو. نو د دې تپوس نتیجه او ثمره چې تقلید دی دا هم واجبی، ځکه تقلید ثمره او نتیجه د پاره د سوال ده. بیا ما تاسو ته ویلو تفسیر روح المانی، تفسیر کبیر او دارنګ علامه قرطبی د دې آیات کریمه لاندې د وجوب د تقلید استدلال کوي چې دا آیات کریمه د وجوب د تقلید د پاره دلیل ده. بیا په دې آیات باندې غیر مقلدین اعتراضات کوي. تفسیر خو مخکې وشو، لیکن اجمال دا ده چې ګوره غیر مقلدین اول اعتراض دا کوي چې دا آیات کریمه د یهودو په باره کې نازل شوې ده. تاسو ته جواب ته خیال تراغلو، جواب به څنګه کوي؟ اعتبار عموم د لفظ دی، خصوص د سبب ته اعتبار نه. دویم اعتراض دوی دا کړی دی چې کچرته دا تقلید نتیجه او ثمره د پاره د سوال شي، نو الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای سل بنی اسرائیل، نو آیا دلته د تقلید حکم کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته؟ تاسو ته جواب خیال ته راغلو، جواب وکړئ شابسي چې سوال په دوه قسمه دی، یو سوال د لا علمی دی او یو سوال د اتمام الحجت او د خصم د خاموشه کولو دی. فاسألوا اهل الذكر کی چې کوم سوال دی هغه د لا علمی دی، او دلته چې سل بنی اسرائیل کی کوم دی نو دا د اتمام الحجت او د خصم د خاموشه کولو دپاره دی. دریم اعتراض لامه زبان داسي کوي چې فاسألوا اهل الذكر سره د بالبینات والزبور قید راغلی دی، نو تاسو جواب ورته وکړئ شابسي. بالبینات والزبور د ما ارسلنا سره تعلق لري. دارنګ په صورت حج کې د آیات دوه ځای راغلی دی، په صورت حج کې به ورسره دام نشته. بل اعتراض دوی دا کوي چې په دې آیات کریمه کې د ان کنتم لا تعلمون قید دی، یعنی که ته نه پوهېږي غیر عالم نو بیا ته تقلید وکړه. نو امین الله وایي، دارنګ یاري چند هندو وایي چې زه خو عالم یم نو زما لپاره خو تقلید نشته. نو جواب زده شو کابس، عالم چې مطلق ذکر شي فرد کامل ترینه مرادی، او فرد کامل د عالم مجتهد دی، یعنی که مجتهد نه وي نو تقلید وکړه، او که مجتهد نو بیا خپل اجتهاد او استنباط کوه. دا مخکې ما درته ذکر کړی وه. پنځم اعتراض دوی دا کړی دی چې دا طالبان او عوام دا خو د مسجد د امام یا د مدرسې د مفتی نه تپوس کوي، نو آیا دا بیا د دې مفتی مقلد شو یا د مسجد د امام مقلد شو؟ نو تاسو جواب زده کړو چې دا مفتی که په خپل اجتهاد او په خپله رایه فتوا ورکړي وي نو بیا صحیح ده، دا عوام د دې مفتی مقلدین شو. خو مفتی خو په خپل اجتهاد فتوا نه ورکوي، ځکه دی مجتهد نه دی، دی د امام صاحب فتوا ورته را نقل کوي. اخیری اعتراض دا و چې تاسو امام صاحب وفات شوی دی نو د ژوندیو مولایانو نه ولې تپوس نه کوئ؟ د مړي نه خو تپوس ممکن نه دی. نو جواب یې دا دی شابش چې موږ د امام صاحب د ذات تقلید نه کوو، موږ د امام صاحب د علم او د مسائلو تقلید کوو، او د امام صاحب علم مسائل په کتابونو کې موجود دي، او ما درته حوالې ذکر کړې. اخیری حواله درته بیا ذکر کوم، ابن القیم صاحب فرمایي المذهب لا تبطل بموت اصحابها، مذهب په مرګ د صاحب المذهب باندې نه ختمیږي. نن اول دلیل شو، خو په درس کې دویم دلیل دی. دریم دلیل په وجوب د تقلید باندې، الله پاک فرمائی وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِتُونَهُ مِنْهُمْ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا. سورة النساء دري اتيام نمبر آيات ده. فدي آيات كريمة كي ده مجتهدين وده تقليد طرف ده ترغيب بيان شوه ده. امام ابو بکر جساس رحمه الله هغه د دې آیات کریمه په تشریح کې فرمایي چې د دې آیات کریمه نه یو څو مسائل را معلومیږي. اوله مسله دا را معلومیږي چې په پیښو شوو مسائلو کې بعضې مسائل داسې هم شته چې صراحتن په قرآن او په سنت کې نه وي. صراحتن، صراحتن کلمه ورسره ذکر کوي چې د لا مذهبو د اعتراض نه بچ یې. لا مذهبان وایي قرآن او حدیث کې د انسان د ژوند ټول مسائل شته که نه؟ نو ته ورته وایه چې شته، څه صراحتن څه تعلیلن. شابس، داسې ورته مه وایه چې نه شته، بیا در باندې اعتراض کوي د عوامو په مخ کې. عوام خو نه پوهېږي، نو هغوی وایي قرآن او سنت ته ناقص ویلې، وایي ټول مسایل په قرآن او سنت نه حل کېږي، قرآن او سنت ته ناقص ویلې. داسې ورته مه وایه، جواب کې داسې ورته وایه ټول مسایل قرآن او سنت کې شته، خو څه صراحتن او څه تعلیلن.
دا تعليلا به د قياس په ذریعہ باندې ذکر کیږي او د اجماع په ذریعہ باندې ذکر کیږي او بعضی پکې صراحتن دي نو څه صراحتن او څه تعليلا ټول پکې دي خو صراحتن ټول نشته څه صراحتن دي څه تعليلا دي نو ابو بکر الجساس رحمه الله فرمایي چې اوله مسله د دې آیات کریمه نه دره معلومه شوه چې په پوی خوشو مسایلو کې بعضی مسایل داسې هم شته چې صراحتن په قران او په سنت کې نه وي هغه فرمایي ان فی احکام الحوادث ما ليس بمنصوص عليه د دې آیات په تشریح کې فرمایي په احکام د حوادثو کې بعضی داسې دي چې صراحتن په قران او په سنت کې نشته یو فائدہ پکې دادا په دې آیات کې دویمه فائدہ پکې دادا چې ان علی العلماء استنباطه په اجتهادی مسائلو کې په مجتهد باندې اجتهاد واجب دی ان علی العلماء علی د لزوم د پاره راځي علماء ما درته ویل چې فرد کامل مجتهد دی ان علی العلماء یعنی په مجتهدینو باندې بیا استنباطه د دې استنباط واجب دی ما درته په دعوه کې ذکر کړیو کنه چې موږ اهل سنت والجماعت په اجتهادی مسائلو کې په مجتهد اجتهاد واجب ګڼو نو ګوره دلته ابو بکر الجساس رحمه الله دویمه فائده په کې هم دا ذکر کوي چې په داسې مسائلو کې په مجتهد اجتهاد واجب دی چې صراحتن قران او سنت کې نه وي او دریمه مسله ان العاميه عليه تقليد العلماء في احكام الحوادث ان العاميه عامي چې په مقابله د مجتهد کې ذکر شي غیر مجتهد ترې نه مرادي ان العاميه یعنی غیر مجتهد چې ده عليه تقليد العلماء على د لزوم او د وجوب د پاره ده په د لازم او واجب ده تقليد د علماء في احكام الحوادث په احکام د حوادثو کې احکام القران للجساس تحت هذه الايه دا درې فوائد د دې آیت کریمه لاندې ذکر کړه خیال تم راغله درې فوائد اوله فائده بعضی مسائل داسې دي چې صراحتن قران او سنت کې نشته دویمه فائده په داسې مسائلو کې په مجتهد اجتهاد واجب ده دریمه مسله په داسې مسائلو کې په غیر مجتهد تقلید واجب ده غیر مجتهد به د مجتهد تقلید کوي همدارنګه امام رازی رحمه الله د دې آیات کریمه په تشریح کې فرمایي فثبت ان الاستنباط حجه د دې آیات کریمه نه ثابت شو چې استنباط حجت ده والقياس اما استنباط او داخل فيه دا قياس چې موږ په هدايه شریفه کې ذکر کوو یا په حسامي یا په اصول شاشي کې دا د استنباط کې داخل ده یا عین استنباط ده قياس او د استنباط په مابین کې یا ترادف ده یا قياس فرد ته پر د استنباط ده نو فوجب ان يكون حجه نو د دې آیات نه معلومه شو چې قياس او استنباط حجت ده اذا ثبت هذا تفسير كبير امام رازی رحمه الله فرمای چې کله دا خبره ثابت شو فنقول الايه داله على امور و اذا وایم چې دا آیه کریمه په یو څو امور باندې دلالت کوي اول اما غدا امام جساس خبره کوي احدها ان في احكام الحوادث ما لا يعرف بالنص بل بالاستنباط بعض مسائل داسې دي چې صراحتن په قران او په سنت کې نشته بلکې تعلیلا په قران او په سنت کې دینو د قیاس په وجه به پیژني یو مسله پکې دا ده او دویمه دا چې ان الاستنباط حجه قياس حجت ده او دریم دا چې ان العاميه يجب عليه تقليد العلماء ان العاميه يجب عليه تقليد العلماء فعوام باندې تقليد د علماء واجب ده تفسير كبير د دې آيات کریمه لاندې لیکي شابه چې څو خبري ولیکلي پښتو کې به درته وایم درې خبري اوله دا ولیکله چې پر اپی خوشو مسائلو کې داسې مسائل هم شته چې صراحتن په قران او په حديث کې نه دي ذکر شوی بلکې د قیاس او د استنباط په ذریعہ باندې را معلومي دویمه فائده دا ذکر کړه چې استنباط یعنی قیاس حجت ده او درېمه دا ذکر کړه چې په دې را پی خوشو مسائلو کې په غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب ده تفسیر حقانی لیکلی دی چې دا آیات کریمه د تقلید په وجوب باندې دلیل ده خپدې صدا سي معتد به اعتراض چانه ده کړه دا لیکلی دی اول ګوره دریمه شبه لعلمه الذين يستنبطونه منهم وې د دین د تقلید جواز را معلومیږي اول خو دا افترا وکړه چې د دې تقلید د دین د تقلید جواز نه وجوب را معلومیږي د تقلید وجوب ده امام جساس تفسیر کبیر تفسیر حقانی درې واړو د دې آیات کریمه لاندې د تقلید وجوب لیکل ده او بیا اعتراض کوي اول دا چې تاسو خود تقلید په وجوب باندې قائل نفس جواز خو تاسو نه وایي
نفسي جواز باني قائل نيه بلکه پو وجوب قائل نيه وجوب من ثابت کرو کنا وجوب من ذكر کرو پو وجوب باني قائل ميو دا چې څه معتبهي اعتراض نشته صرف یو اعتراض ممکن ده هغه دا چې که چېرته دا زوړ هندو هری چند بې دیوان چند کتري که دا تا ته ووایي چې زه مجتهد یم نو زما تقلید وکړه وابي چې ګیر شي همداسې درته وایي په دې حیتاباد کې یو وابي داسې غټ غټ ویښتۍ دي او ناست دی او شیخ صاحب امین الله دا وایي او شیخ صاحب امین الله دا وایي دا د امارت په لایحه کې بحث کوي چې دا د قرآن او سنت نه دا ماده خلاف ده او د قرآن او سنت نه په دې کې ډېر مواد خلاف دي غټ غټ ویښتۍ ناستې زه هسې یوازې پکې میلمه وم نو ما ورته ویلي چې تاسو کوم شیخ صاحب یادوئ وایي دا امین الله شیخ صاحب یادو ما کوم ماده د قرآن او سنت نه په دې لایحه کې هغه خلاف ذکر کړې ده وایي ډېر مواد دي وایي ته خو یو پکې ووایه یو هم ورته نه وه معلومه بیا ما ورته ویلي ما چې تاسو شیخ صاحب خو د پونډۍ په ترجمه کې فرض ذکر کړی دی دا څنګه مجتهد دی هدې کې خو یې داسې لیکلي چې کله ښځې مونځ وکړو فان صلت ربع ساقها مکشوف تعید الصلاه دا بدیهي مسله ده د نه هېره ده نو هغه وایي هغه مجتهد دی خو مجتهد خو خطا کېږي که نه دا زمونږ مجتهد هم دې ځای کې خطا شوی دی دوی درته وایي چې زه زمونږ ملا مجتهد دی نو ګوره عرض مې دا و چې که چېرته هری چند هندو درته ووایي چې یاره زه مجتهد یم بس زما تقلید وکړه نو تاسو جواب کولی شئ وکړئ تاسو جواب کامیلورا درته وایي چې زه مجتهد یم یا دا زوړ هندو درته وایي چې زه مجتهد یم څه جواب به ورته کوئ د خپل مجتهدوالی په دلیل شرعي ثابت کا ستا په نیز دلایل شرعیه دوه دي قرآن او سنت په کوم آیات کې راغلي چې دا هندو مجتهد دی یا په کوم حدیث کې راغلي چې دا زوړ هندو مجتهد دی او زموږ دلایل څلور دي قرآن سنت اجماع او قیاس د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مجتهدوالی په دلیل شرعي ثابت دی چې هغه اجماع ده دا الزامي جواب شو او تحقیقي جواب دا ده چې تاسو هدایه شریفه دا دریم جلد بیع طرف یو سل او درې دیرشمه صفحه کې د مجتهد تعریف او د اجتهاد تعریف کړی دی په درې دیرشمه صفحه کې دریم جلد هدایه ده بیع هدایه کې یو سل او درې دیرش صفحه کې فرمایي وفي حد الاجتهاد كلام عرف في اصول الفقه په تعریف د اجتهاد کې تحقیق ده په اصول فقه کې د مجتهد تعریف ذکر شوی دی یو سل درې دیرش صفحه کې بیا په خپله وګورئ هلته په حاشیه کې هم ډېر ښه تفصیل دی خو زه درته په درس کې وایم بیا تاسو هلته بیا وګورئ د هغې نه ولیکئ حواله مې درته درکړه دریم جلد یو سل او درې دیرشمه نمبر صفحه ده هغې کې لیکي حاصله ان یکون صاحب حدیث له معرفه بالفقه لیعرف معانی الاثار او صاحب فقه له معرفه بالحدیث لئلا یشتغل بالقیاس فی المنصوص علیه یعنی مجتهد دې ته وایي چې هم فقیوي یعنی ملکه د اجتهاد لري او هم محدثي محدثوالی پکې ځکه شرط دی چې محدث نه وي نو د نس په مقابله کې به اجتهاد کوي او مجتهدوالی پکې ځکه شرط دی چې د حدیث په معنا باندې پوه شي نو هم به مجتهدي هم به فقیوي ملکه د اجتهاد به لري او هم به محدثي او بیا د دې په سر چې کومه حاشیه لګېدلې ده هغه صاحب د محاشي پکې ډېر ښکلی تحقیق لیکلی دی همدې ځای کې حاشیه نمبر څوارلس ده په هغې کې لیکي چې مجتهد به هم محدث وي او هم به فقیه وي ځکه فقاهت او محدثوالی پکې ځکه شرط شو چې د احادیثو په معنا باندې پوه شي فقاهت پکې ځکه شرط دی چې د حدیثو په معنا پوه شي محدثوالی پکې ځکه شرط شو چې د نس په مقابل کې قیاس ولیکي بیا خلاصه لیکي په دې حاشیه کې وایي خلاصه دا چې مجتهد به د کتاب او د سنت او د کتاب او د سنت د اقسامو پوره عالم وي اقسام د کتاب او د سنت عبارت النس اشاره النس دلاله النس اقتضاء النس ناسخ او منسوخ مناطات الاحکام و غیره په دې به پوره عالمي همدارنګه به د قیاس په شرطونو باندې پوره عالمي اجماعي مسالې به ورته معلومي وي د دې لپاره چې د اجماعي مسایلو په مقابله کې قیاس ونه کی همدارنګه به اقوال د صحابه ورته معلومي به هدايه شریفه کې وګورئ متن او حاشیه دواړو کې د مجتهد تعریف ذکر کړی دی فخر الاسلام بزدوی رحمه الله هغه د مجتهد تعریف ډیر مختصر کوي وایي مجتهد چاته وایي و اما شرطه فان يحوي علم الكتاب بمعانيه وعلم السنه بطرقها مجتهد دا د کتاب الله په اعتبار د ټول معانی سره عالم یعنی په قران به پوره علم لري وعلم السنه بطرقها او دارنګه علم الحديث به
فيعتبر د طول الطرق سرزدي ومتونها ووجوه معانيها وأن يعرف وجوه القياس كنز الأصول صفحة 200 أو الملل والنحل جلد أول صفحة 200 دلته د مجتهد تعريف ذکر کړي خلاصه دا چلند ټکو کې مجتهد کې دوه شرط دي هم به محدثي هم به ملکه د اجتهاد لري محدث په دې وجه نه چې د حدیث په مقابله کې قیاس نه کوي او ملکه د اجتهاد په ذکر لري چې د حدیث په معنا باندې پوښي اعلام الموقعين د ابن القيم رحمه الله د شروط الافتاء عند العلماء د دې لاندې لیکلي الته عنوان تاسو را پیدا کړئ اعلام الموقعين شروط الافتاء عند العلماء لاندې لیکي چې د مجتهد لپاره شرط دا دی چې تمام علوم به زده وي او د دې سره سره به څلور لکه احادیث یادي څلور لکه احادیث متنن او سندن دا به یادي او دا شرط د امام بخاري امام شافعي او امام مالک رحمهم الله نه را نقل کړی دی چې څلور لکه احادیث به یادي اوس کته اعتراض وکړي چې د امام اعظم سه په څلور لکه احادیث نه یاده نو د دې جواب به درته په خپل ځای کې وکم خو دلته صرف عوامي جواب درته کوم علمي جواب به په خپل ځای کې درته ان شاء الله چوکم عوامي جواب دا دی عام الفهم جواب چې د امام صاحب په ژوند کې دولس خلافت په امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله باندې تیر شو دولس خلیفګان د امام اعظم په ژوند کې تیر شو لس اموي خلیفګانو او دوه عباسي خلیفګانو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله ولادت د عبد الملك ابن مروان اموي په خلافت کې شوې ده او د ابو جعفر المنصور العباسي په خلافت کې وفات شوې ده نو په یو سره دیرشم هجری کې مروان ثانی ابن محمد الاموي دا خلیفہ او د دې طرف نه د کوفي والی یزید ابن عمرو ابن حبیره د په امام صاحب سخت ظلمونه وکړه په دې جرم چې امام صاحب د قاضی القضات عهده نه قبل ولا امویانو پیدا ظلم وکړه او بیا په 1500 هجری کې قربانی خلیفہ منصور په همدې جرم ظلمونه وکړه چې ته ولې د مسلمانانو قاضی القضات نه جوړیږي قاضی القضات دا منصب امام صاحب ته ورکولو لیکن امام صاحب دا نه قبلولو دا خلافتونه د تابعینو او د تبع تابعینو په زمانه کې وو یعنی دا شی زمانه و چې د چا به لس لکه حدیث یادو د چا به دولس لکه حدیث یادو په لکونو لکونو حدیثونه د خلکو یادو دی خلیفګانو ته د دومره شاهي اسباب سره سره ولې د امام صاحب نه بل غټ فقيه او محدث نه پیدا کیدو چې د قاضی القضات عهدې ته مجبور وړو د دې ټول خلافتونو په دې یقینو د شاهي اسباب سره ورته په دې ټول سرزمین کې د امام صاحب نه بل لوی عالم نه پیدا کیدو نو کده چا شل لک یادو د امام صاحب 25 لک یادو او کده چا لس لک یادو د امام صاحب 15 لک یادو یعنی د هر چا نه د امام صاحب بیر حدیثونه یادو او قرینه پیدا غدا دا ټول شاهي خلافتونه په دې باندې گوادي چې بل څوک نه قاضي کولو بلکې امام سه به دې ته مجبورولو اخر شهید کړو چې ته ولې قاضي القضات نه کیږي نو کده دنه بل لوی عالم ورته پیدا کیدو دې ولې مجبورولو خلق امي او یا داسې کس قاضي القضات عهده یې وړو کې قاضي څوک دې ته نه ټاکي چې لس حدیث یاد یا شل حدیث یاد یا غسو وړه منصب د قضا ورته نه ورکی پاتې خلاده چې په هغه زمانه کې چې د تابعینو د تبع تابعینو زمانه و او په زرګونو لکونو لکونو حدیثونه د خلکو یادو هغه څنګه په دې ټولو کې واځي امام صاحب دې ته مجبورولو نو د دوی ته دا پته و چې په دې وخت کې د امام صاحب نه بل لوی محدث او فقی نشته ځکه قضا ته مجبورولو نور علمي جواب به درته په خپل ځای کې ان شاء الله تعالی چو ګوره دویم دلیل ما درته دا ذکر کړو چې دویم دلیل د تقلید د وجوب د پاره د آیات کریمه ده و اذا جاءهم امر من الامن او الخوف اذاعوا به ولو ردوه الى الرسول والى اولي الامر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ګوره تفسیر الجساس احکام القران للجساس او تفسیر کبیر او تفسیر حقانی د دې آیات کریمه لاندې لیکي چې دا آیات کریمه د وجوب د تقلید د پاره دلیل ده صرف یو اعتراض مې درته ذکر کړو چې که غیر مقلد تاسو ته وایي چې زم مجتهد يم زما تقلید وکا نو ته ورته جواب ورکي شاباسي چې تخپل مجتهد والے په دلیل شرعي ثابت کړه چې آیات او حدیث ته ستا پنيز دلیل دودي او کتا ته وای چې ته د امام اعظم سم مجتهد والے په دلیل شرعي ثابت کا نو تی ثابتول شي ځکه زموږ دلیل څلور دي په اجماع ثابتو او بیا تحقیقي جواب درته وکړو چې د مجتهد ته پر خپل شرطونه دي محدث بمي او فقي بمي ملکه د اجتهاد بم لري څلورم دلیل د وجوب د تقلید د پاره
الله پاک فرمائی واتبع سبیل من اناب الی لفظی ترجمه داسی دا چه تتابع جوڑ شا دلار دا حق چا چه زما طرف تے رجوع کری وی اس من اناب الی چه زما طرف تے رجوع کری وی دا من اناب الی اولین مصداق مجتہدین دی ذکا مجتہدین اولین حق خلق دی چه پا استنباط دا احکامو کی دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر طرف تے رجوع کری ندمن انا با الی اولین مستاق مجتهدین شو زدای کی ولی مجتهدین شو شابش دمن انا با الی اولین مستاق مجتهدین ولی مجتهدین زک دوی په استنباط د احکام کی الله د الله د پیغمبر طرف ته رجوع کی او وتبع سبیلا سبیلا او مذهب یو شه ده نو وتبع مذهب المجتهد خلاصه دا شو من انا با الی د دې مستاق مجتهد ده سبیل په معنا د مذهب ده او تبع په معنا د تقلید ده ما درته ویلو چې تقلید او اتباع کې ترادف ته مخکې درس کې درته دا خبره ثابته کړې و نو وتبع تقلید وکا ځکه د تقلید او د اتباع په مابین کې ترادف ده سبیل یعنی د مذهب من انا با الی یعنی د مجتهد تقلید وکا د مذهب د مجتهد صریح ده کنه ده ان شاء الله خیال تم راغله وتبع څه معنا تقلید وکا ولې مې دا ترجمه درته وکړه مخکې درس کې مې درته ویلو چې د تقلید او د اتباع په مابین کې ترادف ده سبیلا تقلید د مذهب وکا سبیل په معنا د مذهب ده په دې خو تاسو هم پوهیږئ او من انابا د من انابا اولین مصداق مجتهد ده یعنی تقلید وکا د مذهب د مجتهد علامه الوسی رحمه الله د دې آیات کریمه لاندې د تقلید ذکر کړی ده او ابن تیمیه رحمه الله د دې آیات کریمه لاندې د تقلید ذکر کړی ده دا آیات کریمه صریح ده په تقلید کې خو بیا هم دا آیات د غیر مقلدینو د مزاج نه خلاف ده نو په دې آیات باندې اعتراض کوي عوامي اعتراض دا خص ده کوي غیر مقلدین اعتراض کوي وي وتبع سبیل من اناب الی په دې کې خو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله نوم نه راغلی چې ته تقلید د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله په دې کتاب کې دا لیکلی دي وي په دې آیات کې خو د امام صاحب نوم نشته ته د امام صاحب تقلید ولیکې تحقیقی جواب خدا ده لن جواب چې د من انا با الی مصداق مجتهد ده او امام صاحب مجتهد ده یعنی امام صاحب په من انا با الی کې ور داخل ده لکه الله پاک تاسو ته فرمای ورکعوا مع الراکعين تاسو رکوع کوي منځو کوي د منځ کوونکو سره تاسو چې اوس په دې سپین جمعات کې د اقبال مولوی صاحب په سیمونځ کوي د اقبال مولوی صاحب نوم په دې آیات کې راغلی ورکعوا مع الراکعين رکوع کوي د رکوع کوونکو سره یا په دې مدرسه کې موږ د شیخ صاحب پسې مونږ کوو نو اوس دلته دا زمونږ امام دی د ده پسې مونږ کوو د ده نوم خو قرآن و حدیث کې نشته خو دا په ورکعو مع الراکعین کې داخل دی ورکعو مع الراکعین د دې جومات امام په ورکعو مع الراکعین کې داخل دی اگر چې نوم یې په قرآن و په حدیث کې نشته نو امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله په من انابا کې داخل دی اگر چې نوم یې قرآن و حدیث کې نشته نوم یې صراحتن نشته خو په چا کې داخل دی شابسی فمن انا بکی لکه ما در تویلی چې د جمعات امام د دنم قران او سنت کې نشته خو بیا په ورکه مع الراکعين کې داخل دی او ته پنځه وخت مونږ ورپسې کوي بل توضیح در توکم الله په قران کریم کې فرمای فقر او ما تيسر من القران قران ولولا مونږ او تاسو ټول د قاری عاصم کوفی په روایت او د قاری حفص کوفی په قراءت باندې قران لولو تاسو د چا په قراءت قران لولای دا نو میزه کوي قاری حفص او دا چا په روایت ولولای قاری عاصم دا دواړه د کوفی دي مونږ هم د دوی د قراءت او د روایت مطابق لولو او بیا هم د دوی د قراءت او د روایت مطابق لولي ټول بر صغیر او افغانستان او ماوراء النهر بلکې اکثر اسلامي ملکونه د قاری حفص د قراءت مطابق او د قاری عاصم کوفی د روایت مطابق لولي الله قران کې امر کوي فقر او ما تيسر من القران قران ولولا خو د دې دواړو قاریانو نمونه پکې نه دی راغلي چې د قاری حبس کوفي په قراءت ولولا او د قاری عاصم کوفي په روایت ولولا د دې دواړو قاریانو نمونه ماته په قران او سنت کې راوخایا کني بیا ولې د دې دواړو په قراءت باندې قران لولای د قاری حبس په قراءت ولې لولای او د قاری عاصم په روایت ولې لولای د دوی نوم خو قران او حدیث کې نشته او کده دې دواړو نوم ضروری نه دی د امام صاحب نوم ولې ضروری شو امام صاحب په من انا به کې داخل ده نو می ولي ضروري شو درې ما توزي درته وکم الله په قران کریم کې فرمایي ان کنتم تحبون الله فتبعوني د سنت او د تابعداري حکم شوه د قران کریم کې
چې د احادیثو تابعداري وکي د سنتو تابعداري وکي اوس تاسو د سنتو تابعداري د امام بخاري په راهنمایي کې کوي بخاري شریف صحیح البخاري لولي صحیح مسلم لولي د امام بخاري او د امام مسلم نوم ماته قران او سنت کې وخایا چې الله پاک ویلي چې د سنتو تابعداري وکي د دې دوړو په راهنمایي کې نو که تاسو وایي چې دا دوړه صرف راهنماګان دي او د دوی نوم په قران او په سنت کې نه دی ضروري نو امام صاحب هم راهنما دی د دنو ولي ضروري شو قران او سنت کې یو درې توضیحات مې درته وکړه ګوره ګوره ما درته آیات کریمه پیش کړو وتتبع سبیل من اناب الی وتتبع تقلیدك سبیل د مذهب من اناب الی دا هغه چا چې ماته رجوع کړی وی چې هغه مجتهد دی اولین مصداق مجتهد دی یعنی د مذهب د مجتهد تقلید وکړه اس کته دی اعتراض کی چې پدې کې خود امام صاحب نوم نشته مختصر جواب یې سده من اناب الی کی د امام اعظم صاحب نوم نه راغله جواب وکړ نه نه مختصر جواب امام صاحب په من اناب الی کی داخل ده دا نوري توضیحات وکړ من اناب الی کی امام اعظم صاحب داخل ده درې توضیحات مې درته ذکر کړ مختصر جواب دا کړ امام صاحب په من اناب الی کی داخل ده دا من اناب الی یوم مصداق امام صاحب هم ده او نور ملت تدری توضیحات ذکر کړو چې ورکه مع الراکعین کې الله پاک د جماعت ته منځ حکم کړی دی او د مسجد د امام نوم پکې نشته ځکه ضروری نه دی فقرأوا ما تيسر من القرآن کې الله پاک د قرآن د لوستلو امر کړی دی او د قاری حبس کوفی او د قاری عاصم کوفی نوم پکې نشته بیا هم د دوی په راهنمایي کې موږ قرآن لولو د راهنما نوم ذکر کول پکې نه دی ضروری او دارنګه الله پاک موږ ته د سنتو د تابعداري امر کړی دی چې د سنتو پابندي وکړي او د سنتو پابندي د چا پر راهنمایي کې مونږ کوو د امام بخاري پر راهنمایي کې رحمه الله د امام مسلم رحمه الله پر راهنمایي کې د دوی نومونه کوم دي قران او سنت کې د ابوبکر صدیق صاحب نوم په قران کې کوم ځای کې راغلی د حضرت عمر صاحب نوم په قران کې کوم ځای کې راغلی د اشیت البیس ابلیس ته چې نومي ماته وخایا قران او سنت کې ماته نوم وخایا دا نور نمونه ما درته وخوده کنه چپ کې دو ګوره اول جواب داسې ورته وکي چې امام صاحب د من اناب الی مصداق ده هو بنغله